سلام او درناوی تاسو خبرګوري زه زماتي له باسينې په افغانستان کې د اداري فساد مسأله هغه څه دي چې یوازې په امنیت ټول نيز ژوندانه او په سکتوري وزارتونو او اقتصادي برخه به د غیظ نه کوي بلکې په هر برخه کې د افغان وګړي شون غوښل دي او هر برخه کې د افغانستان وګړي ځپليدي په همدې لړ کې تر ټولو مهمه مسله د افغانستان د زیربناو مسله ده چې پرې کې د معدنونو متر هر څه مخ کې راځي معدن د تاریخ پوغدو کې د افغانستان همدا سله کې یو پټه خزانه ترځ مکه لاندې پاتشي وي او یو غټه برخي بیا د تاریخ پوغدو په ځنګړې توګه په تیرول لس کلنو کې تر دې مهاله پورې د زورواکو د هغه کسانو چې ل خپل واکه سوې استفاده کړي او په ايني حالت کې بیلابلل مراجع لوخا د شخصي استفاده او د شخصي پولي در آمدول لپاره استفاده شوې نن هم دغه چاره دوام لري او په دغه کلر رسمي ريپورتونو هم خبر شوې دي چې زاید زې په کې د یو لړ حكومتي چارواکو نمونه هم یا چی وی دي کغه د تیر حکومت او کوسنی دي ځیني ګونګوسې دا هم دي چې حکومت پر وړاندې ناتوان دي تر هر څه مخکې د مېک یا د اداري فساد پر وړاندې د ورزيدګړي خپلواک کمیټې د غو ريپورت چې دوی وايي اداري فساد له هم د قانون په برخه کې یو ستر سرخوګي دی او د زمينه برابروي دي چې ګرن اشخاص بیا هم لدې ځخانه وړې استفاده وکړي او پیسې بیا هم حیف او میل شي د ماډن لپاره میکانیزم نشټوند د قانون پیچلتیا او نور مسایل هم هغه څه دي چې په دې ريپورت کې زاید زاید ورته اشاره شوې ده او ځیني تحلیلگران هم په همدې باور دي په لومړي سر کې پام وړي ريپورت نخستین ارزیابی آسیب پذیری های فساد اداری وزارت معادن و پترولیم از سوی کمیته مستقل نظارت و ارزیابی مبارزه علیه فساد اداری و بررسی گرفته شد. گزارش آسیب پذیری های فساد اداری وزارت معادن و پترولیم در نه ولایت انجام شده است. بر بنیاد یافته های این گزارش روند ارزیابی اسناد برای اجرای قراردادها شفاف نیست. متاسفانه ارزیابی اسناد به صورت دقیق صورت نمیگیره و گاهی هم این پروسه گنگ و مبهم است و این زمینه را برای باجدهی به با چهره های با و حتی گروه های مسلح غیر قانونی فراهم می سازد. یافته های این ارزیابی نشان می دهد که استخراج غیرقانونی از سوی گروه های مسلح غیر قانونی صورت گرفته و برخی از مقام های محلی نیز در این روند دست دارند. مقامات محلی دخیل هستند در نگرهار مثلا ما این موضوعات دیدیم که موجود بود گزارشات دیگه مثلا از گلوبل ویتنس هست که این کار انجام بشه و مقامات محلی دخیل هستند هاشیه دیگر این گزارش کاسی های دیگر وزارت مادن را چنین روشن میسازد؟ شما کدام بار سوال کردین از دولت که چرا پروژه مثل اینک تدبیق نشد بخاطر که کمپانی که قرارداد گرفته بود و کسی را که دولت من حیث رئیس این استخدام کرده بود و مدیریت از تدبیق قرارداد میکردد او ماهانه دو هزار دولار از کمپنی میگرفت به اون خاطر ده سال میشه قراردادم تطبیق نشده با این همه وزارت مادن و پترولیم یافته های این گزارش را رد میکند دا ریپورت یو ډیر ځایي فار ریپورت وینو او مونږه تاهود لرونکو په سنې استخراجي سکتور کې د افغانان دی حکومت پالیسی او ستراتیجي واضحه ده هغه تغیرات چې په دې ورستی کې راغلي د دې سکتور لپاره مؤثره تموم شوې دي او مونږ په دې برخه کې کافي لاسرونه لرو پیش ازین نیس نهاتای ناظر بر معدن افغانان در گزارش از طراج معدن ابراز نگراني کرده گفتہ بودند که نزدیک به 10000 نقطه معدنی اسوی د مسالې غیر مسول طالبان دائش و زورمندان سیاسي تالاج mesawad باه سکورو سره دلته تاسو خبر استودیو کې د افغانستان د معدن او پېټرولیم وزارت وایاند عبد القدیر مدفی او ترڅنګ د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د ګډې خپلواک کمیټې د دارلون شهر رئیس خغله میوان روحانی د تاسو ورته الله سبحانه و تعالی دې زیاتونه کوچز مستقبل نن منالید دا سټ ریپورت ویلي د روحانی صاحب ریپورت کې مدفي صاحب لا قوله ویل شوې دي چې دا گزارش یو ډیر کمزورې گزارش دی او پدې کې هغه څه چې راغون شوې دي تیر تکراري مسایل دي په دا سال کې چې د مادینو وزارت پالیسي تبدل شوې دي دوی به هم په یەک لړ سرګندونه ولړ په لومړي سر کې په همدې اکل ای واقعا دا ریپورت کمزورې ده ګورې دا یو تحقیق راپور دی او تحقیق راپور په اساس د میتودالاجي باندې معلومات را جمعيږي او تحلیل کیږي راپورونه پولیسياني مختلف مسايل ليدل کيږي او به راپور نهائي کيږي دا چې فرض مثال او کسوجي د ضعف ته عقب مشخص شوي کم زې ضعف ته فکر دي مونږ ميتهالوجي لرو مونږ باغ کي سپارښتنه لرو مونږ باغ کي د د د ځانمننن لرو چې ځانمننن هر ځانمنن لپاره مونږ یې سپارښتنه لرو او د دې عبارت مشخص شیدغه خبره چې کم زې د دې په خو کې د غراپو دریوارې الوزاره سره شریک شوه دی یعنی وزارت اول ور شریک شو نظریات د لودل مونګه هغه نظریات په نظر کېونیول دویم ور شریک شو بیا هم نظریات په نظر کېونیول دریم ور په شوراې علي حکمت قانون کې دا وسره شریک شو چې دوه نظریات د لودل دوی چدام مونګه نن په دې پریس کانفرنس کې مونګلیکلې اول نظر دا و چې د دوی د د تصيیق اقدامات چې دی فیلینګ کړی او څو لاستر اړون لري د دې بایټ ذکر وشي زمونده تحقیق په جریان کې مونږه درې لاستراونه ولیدلې یعنی زمونږ تحقیق یو موده لري د اکتوبر د 2011 سمه تر جولای 2013 سمه پورې د موده کې مونږ درې لاستراونه ولیدلې یو چې د دوی د استعمال پروسه اصلاحاتيداري تورو کړ شوی و دویم دوی د دونرانو سره او د حمايتونکو ادارو سره یو یو ډیپارټمنټ جوړ کړ چې دوی سربا همغږي کوي او دریم دوی تفاهمنامې هم زکړې ویل اغه سکتوري وزارتونو سره چې د سختومني مواد نمدوي استفاده کوي <تصفح> او د درې وړ موږ خپل راپور کې لیکلي دي نشر کړی موږ ورسته به زموږ د هدف د تحقیق باید وکړل شي فرض مثال زموږ هدف دا دی چې په یو ادارې کې د فساد پر وړاندې چې کمی ځانمن ځانمنې دي اغه پیدا کوو موږ نو وایو چې فساد شوي دی منګ هېڅ کله پره پور کې دی ول چې دا, دا, دا فساد شوی دی منګ ویلی چې دغه فساد دغه زیانمننه فساد تلار هوري دغه پالیسی په دغه شکل جوړ نه شي چې دا فساد مساله تاس یو څه را چې تر دې مخکې هم غړونو بنسټونو پر ريپورتونو خبرو کړی دي مې تر دې مخکې داونه کړې فساد بللای دی په نور ريپورتونو کې تاسې خوله متوجي هستی گلوبل ویټنس پریا کړ ډیر فصیح ريپورت خور کړ او مسائل هتا اشخاص یاد کړل <تصفح> اساسنو اوس مسله دې تر ازي چې کلموک د مديريت په برخه کې راځو آیا د قانونو یاد مادونو وزارت په ټوله کې د مديريت دغه ظرفيت لري چې باید د مادونو وضعیت په پاموږدي کړه زمونګه زمونګه په نظر زمونګه لپاره اراده محمد چې و رهبری ارادت د ولری چې هغه تغییرات راولي په دمدن د کارن د د وزارت کې د غیر اراده موجوده د وزارت دتمن چې دوی با د د فصاد سره مبارزه کوي او مونږ ګورو فرض مثال درې ورځې مخ کې پورټل دوی معرفي کوي چې انلاین پورټل د هغه ډیر کومک کوي فرض مثال دوی د حق او امتیاز لپاره پالیسی جوړ کړ چې زمونګه راپور کې د لیکل چې په هغه وخت دوی نه درلودل فرض مثال د دلتا تاسید ارادیه او د نیت خبره کوي درخه د عقیده او د فکر تر کچې پوره د سټایل ور دي اصلا په افغانستان کې د درې مې نړۍ د دغه دولي او کمزوري هواله پر عمل مهم ده په عملی لحاظ حساسیت څنګه ګوري مدیریت نتیجه ورکي په عملی لحاظ ماني فرض مثال اوس مونږه دوی ته یو سل دریت اسپارختنه ورکړي یو سل دریت اسپارختنه مونږه هر درې مې اشتباال وزارت سره تعقیبو تر ټولو مهم اسپارختنه اې څه ده سپارښتنه مهمه سپارښتنه ده چې فرض مثال په پا پالیسيګانو کې کوم نیمګړتیا وي د یوې د اسلاکي د تدارکاتي پروسه کې کومه وګدا پروسه د غدلګرال لاندې شمنځ کې مراحل اته 20 مرحلې لري پروسه اته 20 ډېر وګد فرض مثال یو قرار داد مونږ غوولې ده چې اته لسمیاشتي دغه پروسه تې کړې و مونږ غوډه اته لسمیاشتو کې د شرکتونو ته یو وخت ورکی چې غل لاړ شي تابنده وسته پیدا کی لارڈشی پرلمان ته لارڈشی زور زور وکانو ته تا، او تالف د فشار لاند راولي چې ته یو څو کې نمنو چې دا چې تم د فشار نخلاشي او دا چې د پروسه شفافشي د ډیر زیاتو روحاني سيب نور مسایل باندې هم تم کیږي جناب متفي په گزارش کې کمزور اې ته کې څو هغه څه د روحاني سيب وي تاسو نن نیوکه وکړ په دې مساله بالکل عبد الله شکرا سلام تاسو ته تاسو محترم ولیدونکو ته درود ملمت علیکم سلام ګزارش زموږ پر غوښتنې معنی جوړ شوی و چې مونږ وړاندې کړو چې باید د سیو گزارش چې هغه کې مونږه د سنې استخراجي سکتور د پرمختګ لپاره واغاصب په زری یغ نوکتي چیز مون لپاره ډیر مهم دي دا بنیا دي زکه تاسو چې کله پالیسین جوړوي او تګلارې جوړوي هغه باید په عمل کې تطبیق شي او هغه نتایج ورکي او د هغه زیانونه او هغه خطرات باید په پا پا پام کې ونیول شي او تحقیقونه کولای شي دی ډیر ستر مرسته وکي ول اسکاله ډیر غټ باسته کوي ول اسکلن باسته زو دا وخت کافي نه دی چې په دې معنی خبري وکړو اما زرازم په د وروستوي کې د قانونو پټرولي مزارت او د افغانستان د حکومت صنعي استخراجي سکتور کې تګلار او په مشخصاتو غستورې تګلارو ترازو موثفي سره خو شخصا د مک ادارې په حق لارو او د غو ريپورت آیا تاسو ځان د دغې ريپورت په چمتو کولو کې څو مسالې دی په دغې ريپورت کې لخوا سختن بولي نه څو مسالې دی په دغې ريپورت کې اول دا چې په دغې ريپورت کې اغه وخت چې په پام کې بدنیول شوی مثلا د تیرو ولسکلونو مازلیم پکې یو تعداد شته دی چې بدون لشکاغه ادرس کولې ووس مونږه لازم نه بولوزه کټ سکتور کې یو خبر مختګ منست راغله زمونږ غښتنه دا و چې په سکتور کې د دې پرمختګ د پراښتې د دې پرمختګ د تقویې کول لپاره واغاسب پذیري چې په وخت توګه یو دریمه پارټی کولای شي مشخصه کی هغه بدوازي هکي فرضاً یو مثال زته استم اغه خلکو سره مرکه شي چې اغه اصلن یا سکتور نه متذریره دي یا مثلا په ديروسوي کې غټي تر سوال لاندې دي او یا مثلا دوی غواړي چې اغه میتډیالوژي دوی یو ادونه ورته وکړه اغه زمونږ لپاره قابلیت قبول نه وو مثلا مثلا قطاسو دی سکتور په حق لماني دي افراد سره بحث کوي نو کيده یو فرد سکتور سره خوشاله وي کې ديشي اوسکتور د بیخي منفورې وغه نفرت لري نو بس د سروي پټول هم تاثیرات لري د ریسرچ میت دیالوجي ترټولو یا د ریسرچ یا د تحقیق ترټولو مهم لمړي تبونه د چا تاسو هغه شاخصونه هغه موارد باید په د دقیقې توګه د هما جنبه او موارد مانیوت سيړي یعنی تاسو نه شي کولای چې فرد افراد د یو سېکټور په هکلماني چې دومره یو ستر سېکټور دي نظریات ورکړي دومره مسله دا ده چې ځینی مسایل مثلا قوانين دي ا قوانين چې دوی ادرس کړي دي ا قوانين وس قابلیت د تطبیق نه دي مثلا د قرارداد پروسی مثلا د دولت اړې پروسی مثلا د نظارت پروسی مثلا د ترانسپورټ پرتال چې دوی خبرو کړه هغه د دی حساب دی او شفافیت خبره چې دوی وکړه دا ټوله مسایل دي چې دا به په کې ادرس شوه وي یعنی کله چې تاسو تحقیق کوی په دې معنی کوي چې تاسو فاینډینګز یستاسو بندنی باید په پالیسیو کې استفاده شي مونږ دوی ته ولس دوی سره مشاریک کړل چې تاسو دغه فاینډینګز لری په دې معنی آلريډي کار شوی مخکې تر مخکې په دومره کارونه شوې تاسو دا په بنټونه لسی تاسو اشاره کړل نو ما وړاندې نورو تامر ځوزه چې وخت امغه مرده چې دفتر په تم شوې رواني سره درېم دمواد یودا چې ګزارش په دې کمزور یو چې تاسو پکې مخینې ته تلیاسته وللس کاله مراخې سي دوه دا چې تاسو په دې گزارش کې نوي قوانين په پام کې نه دي نیولې او, او, او درېم هم هغه خچې مدفي صاحب ورته اشاره درلودو د دوه پوائنټه چې اشخاص افراد او یا هغه ګروپونه چې تاسو د ریسرچ یا سروې لپاره غوړه کړیو هغه هیڅ کسان ندي چې به طرف وسی بلکې له بعدن وزارت سره کمستونه درلوده په دې درې مسایلو باندې دوی وای دا تر ټولو کمزوري ټکی اوولدا چې زمونږ د ریسرچ لپاره یو ټایم درلوده مونږ چې دغه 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 وخت کې چې هرڅه موجودي هغه مونږ ګورو پر ریسرچ کې هیڅ کله دا نه دی ویل چې تبعه د پخواني مسلې نه را باندې پر ریسرچ نه یعنی شو لست میشت وخت نیولې ټوله لست میشت وخت نیولې په لست میشت کې دغه دغه لست میشت کې چې موجودو هم مونږ ټوله پالیسي اند وزارت کتلې مونږ ټوله غوړونه کتللې چې په وزارت نشر کړې دي یا کم دریمګړي اورغان په ضرورت منه شو کړی زمنګ ریسرچ م ډولوجي داس یو سټانډرډ چې هغه تنا په دیمه نقزوت نه کی فرض مثال متفصې بوای چې فرض مثال هغه نفران نو چې موږ انټرویو کړی دا هغه نفران لیست موږ اصلن د وسر شریک کړی دي د 200 پوښو چې هغه متریزین دي هغه موږ سره دي هغه هغه زبونګه هغه کسان چې هغه موږ همیش مخفې ساتو ځکه چې موږ د هر څه نمونه فرض مثال وزارت کېونه بیا کسته هغه و چې وزارت کې دا مشکل شته دی کله داغه نوم پراپور کې ولیکم یا چاته افشا کوم دا په دې معنی ده چې زما ریسرچ اصول د خو انلاند شو بل دا ده چې په ریسرچ کې مونږه ټراینګولیشن ورته وي یعنی د درې زایونه معلومات راغستل د داخله وزارتنه بیرونی انټرویو غا نه او اسناد او شواهد چې موجوده هر اسپارختنه کې وي چې نوې قوانین نه استفاده نه شي نو نی قانون نه چې فرض مثال پاغلس پا میاشت پوجریان کې نو او وس شوي دی د تحقیق یو قانون دا دی چې ته تحقیق ته به یو موده تعیینې ای. <تصفح> کنه دا تحقیق به په هیڅ کله نشر نشي یعنی هر ورځ چې تیونه یو اقدام کوي ماته به یې راشو د تحقیق کې شامل کا نو مطلب دا دی چې په شلو کاله کې مې تحقیق نه نشي زیکه هر ورځ په وزارت کې یو نه مې دا, دا قانون شېره نو وی قانون نن شېره زموګه قام دې راپورمانه دریمې اشتباډو د دوه اقداماتو راپور خپره پ دې اقداماتو نه نه قانون چیرې دا دا یو اساسي پوښتنه نه ده هغه راپورونه چیرې چې د معدن وزارت په ویب سټ کی د 199 کال قانون پروت ده په دا سال کې قانون توشې شوای د ولسمشره خپل لکی پ دې قانون کې چنی موارد راغلي تر اوسه پختو درې بړه چاته سوال شوې نه ده او دا قانون په یو پیچلي ناصرګند حالت کې پاتې پولیسي mm -hmm. جرګه ته هم نه د استول شوی دا هغه سرګندونې چې نن موږ د افغانستان د دا دری فساد یا دروندیا د څار څازمانه البته mm -hmm. یو مسول سره په شپږ نیم بجو خبري بحث کې درلودي دوی داوي اوس چې قانون خپل مبهم د اساسو نظر وسته د دوی د سرګندونو په حق لچی قانون چیرې دی زموږ ځینمنانه د فرض مثال موږ وچی د د ماده نو قانون وازی لیکل شوی دی چې د پرلماناز او قاضيانو سره ولندو په قراردادونو ورکول کیږي uh -huh. صحیح ده د uh -huh. دې د پارت څمکنيزم لري چې ته په دې معنی پوه شې د شرکت مالک د پرلمان وکیل نه ده د دې د پارت څمکنيزم لري چې وګا چې د قاضي نه ده یا سره ولنه ده صحیح ده نو په قانون مول وسه هو دا په نوې قانون کې ده فکر ده زمونږ اسپارخته نه ده مونږو داسې جوړون کېده یعنی پښتو د ریکه انګلیسي یو کیچی ټول کې کی باید وسی اوس پښتو آو دری وای نشته خفرق نه کوي مونږ چې هر هر سند په هر جوب خپور شوي هم نه دی رسمي جريده کې مونږه د زموږ څرخټنې د یعني تاسو جواب دا نه شي کې د متفس صاحب ته تا چې تاسو تر اوسه د قانون خپور کړه نه دی د قانوني مراحل پوښتنه لاندې نو قانوني مراحل مونږ څرخټنې ټول د پوښاني قانون پاسه استي نه به قانون شي جوړ شوې ده هغه چو روس جولای جولای <coughs> تا جولاین او روس تا دقیقہ جولاین او روس تا کس دا به واخلد متفسب متفسب دوماس لريマンス شو یو تاس سپویګه راش راش چې دوی ور سره د ریسرچ په جریان کې سروې مسائل ماتراکی دی او غي سره پوښتنی کوي غني کوي هغه اشخاص دي چې وزارت سرستون زلئ <coughs> <coughs> مشخصه دیر مشخصه ده او ډیر خپختنه ده کله چې تاسو تحقیق کوی په تحقیق کې تاسو دوی د ډیپارټمنټونو سره کېدلی او دا کیسه مرته وزارت معدن ورکړي ما تاسو مخیا داونه وکړه چې زمونږ په غوښتنه باندې د گزارش جوړ شوی مونږ ولې د گزارش غوښتنه دلیل د دې دا, دا, دا او چې په دې وروستیو کې دغه تغیرات چې راغلل دغه اصلاحاتي ستراتیژي چې جوړ شو او تګلارې جوړ شوله مونږ غوښتل چې دریمه پارټي دریمه غړي خلک دوی د اصلاحات برسي کې او هغه برخو کې چې مشکلات یې غوښته ادرس کې ځکه په آزادې دریم ګړی ارغ مکو بالکل بالکل دیسرزمنغ یعنی دزمنغ دپیشنهاد پاسه اس باندې د گزارش د پیشنهاد نو څه ډول ووت څه د پیشنهاد زموږ هم دا و چې دوی باید د گزارش جوړ کړي یو مثلا ان بجمه ورتور کړه نه زموږ پیشنهاد دا و چې باید تحقیق وشي په دې برخه کې چې دوی جنډ عدالت بهستي دوی جنډ بهستي سکتور دی په راختیاو سره نه زه به واخلو په دې اړه بیرته ځنور مساله دا هم د دې تور کړه د ایرلند جواب خو روحيسب واقعا گزارش فرمایش د وزارت معدن او بیا د ګړي کمیټې له خوا پیکارو شو زموږ اصول د دې مونږ چې کله یو وزارت کې تحقیق کوو دا غي وزارت موافقه شرطه یعنی واځي موافقه درکړینې لمړنۍ فرمایش چې تاسې دا کارو پر فایل کېږي دا د ونه زموږ په تحقیق په پروسه باندې هیڅ تاثیر نه لري زموږ تحقیق پر ساده چې زموږ تحقیق د د د په وزارت کې د ده ځانمننې اغه امتیاز یو څیصره د دې ریپورت امتیاز د دې ریپورت د وزارت او د میک په شریکه ده ځکه چې دا اوس راځو په دې مسئلے تک څه پوښته ام دې ام دې معنی مثلا چې کله تاسو ریپورت جوړوي په هغه کې اغه د ډیپارټمنټونو معنی باسی مثلا د کادستر موضوع مثلا د قوانینو موضوع مثلا د ټکنیکی کمیټې موضوع مثلا د د طلبای پروسی مثلا د قرارداد موضوع مثلا د رويالټي یا د حق او امتیاز موضوع مثلا د اوایدو موضوع مثلا د شفافي نوظارت موضوع دا ټول هغه موارد دي چې په دقیقوګه د ډیپارټمنټونو په اساس منیرل کیږي ا ما دلته یو مسله ده چې ډیپارټمنټ کې مثلا تاسو زیات دي یو فرض سره کینې دی یو کارمن سره کینې غسروي د کوم ځای ډیپارټمنټ مثال د خپل د وزارت ډیپارټمنټ سره اداري سره تاس سر تاسو کینې پیاساتونو سره کینې تاسو یو فرض مصاحبه کوي یو غوينه پښتنه کوي چې څړه ولدي د غوې معلوماتونو په اساس باندې به وزر نو دلته زمونږ کانسرنس از مونږ وختنمنده داوه چې تاسو د زمکني حقایقو په بنیاټ باندې یعنی موږ دا نوویو ریپورت کې کاملاً وایو چې په بې سړي پولیسو بګي کې وایو چې په خپل حاله مشکل نشته دایڅ ځانوري د معدن وزارت په دنه کې رئیسان شته پر ریاستونو کې کسان شته چې په خپل د معدن وزارت خلاف دي څنګه نه دلته مسله ده مسله ده چې کله دی پالیسیو په اساس باندې تحقیقونه کويږي زني وخت کې معلوماتونه په یو ډول د دې تحقیق مې دیالوژي هم هم دغه څه دي تاسو پختن پختن لیکونه جوړوي یږي چې بیا تاسو غوړې د فېسډیو پاساسو به غ خپل فرموله لري چې څنګه دوی یغند فېسډي روباسي مهمه مسله دا ده چې مونږ دا نه وایو چې په سکتور کې فوقلاده هر څه سم دي مونږ دا وایو چې په سکتور کې فوقلاده اصلاحات راغلي او هغه اصلاحات د ادرس شیوي په غوښتنې تاسو په خپل لمړی خبرو کې ویل شهغه افراد سره د ریسرچ یا تحقیق د دورې کې شوې دي چې مشکل لري له وزارت سره ممکن ګوره ممکن نه وي و وزارت د بری برخیاد یو یعنی پوزارت ګډنه اوس یو بری برخیاد کړې یو برخیاد کړ چې هغه داخله وزارت کې ډپارټمنټونه دوی پر ريپورت کمدا وازیه کړې دي چې داخله وزارت کې ريپورتونه د یعنی شته داسې افراد سره یو دوهم برخه دوی یاد کړل چې هغه کم اسناد چې دوی دي مثلا د یو مسله چې زغړم خبر پيو ک مثلا دوی د اسناد خبرو کړا پاهار هغه قرارداد کي چې په 2018 کې په دروستي کې د ملي وحدت حکومت امضا کړی هرغه قرارداد کې چې د فساد کوموارچ د اسناد پتوګماني د سراشي اول ورسر زده عبد القدير متفي د قانون پټرو له وزارت د اطلاع او نشرات و رئیس ورسر زده محکمه ایته راضی امده غصی بسم الله کو زو محکمې ته زور سره زو محکمې ته او زو د دسر ملګری کیګ موضوع ته وایم چې رازه په دې موارده کې په اساسا فدیه کړل نه شتاب دراښقاس په وزارت کې دي هغه کسان دي چې د وزارت سره خصومت لري یعنی د نن په پاتن کې وزارت نه خلق داسې تشخه پر وزارت خوري مونږ مشکلات لرو فوق لاندې مشکلات لرو د استراتیجی چې د اصلاحات او استراتیجی د چاغي کې باید تغیرات راشي افرادو کې باید یعنی مونږ تغیر راولو باید یو يو... کل چې تاسو یو سیستم جوړوي د غل لپاره باید سیستم جوړه کېږي ځه دا مسله وای چې وزارت د نن لا تر اوسه پورې یو اصلاحاتي پړاو تنه دا ځنه هم دا تاسو وایئ زو وای ما چې مطفی صاحب یو تاسو یې ګورئ تاسو وایئ چې د وزارت د نن اشخاص دي چې وزارت سرستون زلئ ګوري وزارت کې داسې افراد هم اوس مهال ممکن داسې ووسی چې اغوی هتا په فساد کې خکېلی ممکن داسې افراد ووسی چې اغوی د اصلاحاتو په مقابل کې خندونه جوړ کړي نه واضی په وزارت کې بلکې په ملي شورا کې بلکې په اغه کسان چې د اغوی قراردادونو مشخص شي ولنه د متفسر مونږه مشخص کوو کچره وزارت کې د نن نه اوسه کسان تر اوسه تاسو وایي چې شتري او په بل آخر هاغوی د وزارت د کارونو په باندي خند هم ولې مشخص کوی نه مونږ مشخص کړو کسان چې په دې برخو کې مشکلات درلودل هتاغوی وظایف د لاس ور کړ هتاغوی ته خوای چې اوسم اوس باندې مثلا چې تاسو وایي مونږ خبره کوم من گزارش مانی رپ خو زموږ پښتنه است تاسو د خبرو په حوالہ چې تاسو وایي په وزارت کې د نن اخصاوس چې بیرته وزارت ته ځي نه مشکلات هم ممکن مونږ دلته د د اسناد او د شواهد او د حقایق په بنیت مانی باید خبره وکړو ماته تاسو وویل چې د سکتور کې چې کلمون باس کو دا ولوس کولو یا د مازلات طرف له خبرو سره ټکر کوي تاسو برداښم تاسی د زړه مو عايشه خبره ما ویل ممکن مشکلات کې پاتې دي د پدې اخلبه دریمګړی توارو روحاني مشکل خو برداشت سو د متفسد خبرو نه لومړی وایي چې په ډیپارټمنټونو یا نه د وزارت پریاستونو کې ځیني اشخاص چې تاسی ور سره مرکه کړي غغیر ته د وزارت خلاف دی بیر ته بیا وایي چې احتمالاً مفسد هم وي او سمشته وزارت کې ستونځشته دقیقاً تاسی برداشت سو د متفسد د خبرو سم واوریدل زموږ مونږ د اشخاص سره کارنلره د مودفیسر ترګندهونه پاکلسته خی... د دوی خبره چې دوی وای په وزارت کې کسان شته او تاسو ریپورت په دیاک کمزور یو بل یو باندې دا و چې افراد او اشخاص وزارت سره تر marked نه ویل دي چې د وزارت سره جوړ نه دي زما سوال بیا هم داده زما دا سوال بیا تکراروم 전문가가 شخص د ته خوده لنی دی نو د څنګه پوسه د دوه خلاف نه تاس پاسمان نه دی رپورت جوړ کړي خو تاس افراد درته ويري دي کنه اوه نه خو نه چا مو ويره ده څو د سي دي اټمان یو څو ښه د وزارت کې څو وزما سوال دارخه وزما سوال دارخه چی رپورت جوړي کی گزارش جوړي کی د چی شپ بنیاد جوړي کی هوا نه رازي رپورت او کنه مونږ ریپورت هم د یو شهر ازي ریپورت جوړې خو د داده چې جالوجي داده مونږ پویګو کنه داخله وزارت کې دوه انټرویو غاڼه کړې دي مونږ ورته اکسس ورته مونږ ورته زمينه ما مورونو سره کېدې شي کړې د دین ایا د انصرګند سره روحاني صاحب چې تر تاسو دوه دخه معلوم دي چې څوک دي د اشخاص خو زره کې تاسو پیژنه نه دي دا کس ما معلوم دي درته او مصافره مونږ د هغه تاسو د افراد معلوم هم دي چې تاسو سره په خپل وزارت کې مونږ تاسو نه معلوم دي چې غیر خاني مونږ مخاوني ولا مونږ غیر اثر پرстаўه دقیقہ دغه قانون کیندونه ما خویني ولا مونږه که سانچ په تاسو چې شته دی اوسم مونږ مشکلات ما درته وویل چې په سکتور کې چې کله ول څه تاسو وايي اشخاص اشخاص چې تاسو پی جنۍ اوسم معلوم دي تاسو ته زه که تاسو پی جنۍ نه وست نشته دی په وزارت کې دا تاسو په داسال نه طرحره چاته یا دا غوښتنې کو پښتا کې نه باندې جوړ شو دغه مخ کې وست نه دی جوړ شو دغه پرونی نه دی جوړ شو کنه دغه لسمه اښته په جریان کې دوی وایي واخیر هغه کسانو ستلی چې تاسو سره غوښتنې خبرې نه ټول ټول کار کیدس نه دا ټول کار کوي مونږ اسناد لرو مونږ شواهد لرو قانون پارک را د غوغا چکریا کله نتیجې ته وخلو غوغا د قزاوت کولو شي دا په اساس من لیکم نه کوي مفتی صاحب د دې سرګندونو کې چې دا ښاغ څوک د وزارت کې شته تاسو ټول سرګندونه وري قانون ترځو قانون چیرې دی رسمي جريده کې ولې تر اوسه چاپ نشو ګوري په یو مسله دا ده چې تاسو قضاوت لیدونکو ته پرې دی واقع دم لیدونکو ډېر خق قضاوت کولای شي او کله وخت کې چې تاسو مثلا زو پیشنهاد کوم چې کله په تحقیقاتي مسایلو باندې په سټور مانی خبری کې باید د منطق او استدلال او د شرایطو په کټل <سؤال> سره او اغه س باسو شي چې مونږ یو کنستراکټیو ډایالوګ خاته بوز یعنی د روغ جوړ خاته بوز نه دا چې اسه هم مخشو کوشش وکړو قانون مثلا قانون مانی خبره کوم درته یو مسله و هم چې دغه سي گزارشونه چې دا وځ جوړي دا افغانستان د څو سرو بنیادی دخمني یعنی یعنی نه واځي د ممکن مې ډیر غوښنه نه وډه ان دي زنه لریزن نو مې مثلا انټیګریټي واجب بل ورځ گزارش خور کړو د په روهیدې تر ماي گزارې باندې تاثیر لري روهیدې تر ماي گزارې د خلکو نظر وافق باندې تاثیر کوي خلک د زيني خرابي د زيني نو باید خراب نشي قانون پرخه کې جریدې کې ولې تروسه چاپ نشي رسمي جریدې کې هم چاپ شي قانون د ځمکني زور به چاپ شي په دې برخه کې قانون تغیر کړي نږدې کې قانون توشی پروسیجر راځوي ګوره په نږدې کې قوانين د چیش لپاره جوړېږي د دیل لپاره جوړی کیږي تسهيلات جوړی کیږي د دیل لپاره جوړی کیږي اسایش راول د دیل لپاره جوړی کیږي سرمایه‌ګواری راش د دیل لپاره جوړی کیږي د منابعونه ګټه واغستل شي چي کله تاسو رسمي جريده کې یو څه چاپ کړي نه دي متفصل بیا موږ نکته ګیلاله راځي چې تاسو وايي په قانوني قوانين مو استفاده کړی کله چې قانون جريده کې نشته خلک کوي دا قانون قوانين دوی سره شریک شي ودی تاسو معلومات لري ویب سایت د قانون لار د ویب سایت د اجازه په معلومات رسمي جريده نه شته نو ته قانون ونه ونل ولم پڅکه پیدا کړ نو تو شیشه و د ولسم احتمال په انګلیسيان په وینه شم پښتو زنه د افغانستان ډیر خلک پینوږي هغه په پښتو انګلیسي کې نه تش معلوماتونه طول معلوماتونه په ویشک کې د واسي څخه 4 راځي 4 د نړیوال سيجرګي ته قانون ولېږي تصویب شي بیا توشیشي ولسیجرګي ته ولارد د قانون د قوانګره په دنیا کې چکه قوانين جوړيږي قوانین د اتصالات لپاره جوړیږي او دا قانون کې دمرت تغیرات نه دی راغلی کلی د سرمایې قانون نشته جريده کې نشته اساسي پرستا د معلوماتي څسبه خو په روحاني سره وای چې دا ستاسو غوښتنې ملي ګټه غواخي معدن سېکټر لمنزوډي لاندزور پور داسې ورا پور چې ما انټیګریټیو عادت ما مجبور کی خبرې وکړلې درېات داسې راپور چې یو سلو درېات یې څرخنت دي اصلاحات د پرولو ولې موږ استقبال کړو هغه څنګه کې دیشې چې مليګټو خلاف یې استقبال کوي کومه هغه گزارشونه چې اریستقاصي هغه د ډېر زیاتو و نه کوی داسې په کلامه